بين يدي التقوى 5 عقبات من جاوزها نال التقوى. تقوى نمخ کی 15 غرونه دي که یو سړی په دې ورتیر شه تقوی ته به ورسیږي. اولها اختیار الشدة على النعمه. اولنې غر هغه دا دی د تقوی د حاصلېدلو نه مخکې چې ته به شدت سختی به غوره کوي په نعمتونو باندې. وثانیها اختیار الجهد على الراحه. دیم غر چې ته به کوشش غوره کوي کړاو په راحت باندې. وثالثها اختیار الذل على العز. دریم غر پاس کول د تقوا د وجه نه چې ته ځان تقوا ته رسوي. هغه دا دی چې ذلت به غوره کوي په عزت باندې. که چا در پورې خندا کوله او مسخرې کولې کوي به خپل کار به کوي. ورابعها اختیار السکوت على الفضول. څلورم غر د تقوا د حاصلولو دپاره چپوالی به غوره کوي په فضول خبرو او په باسونو باندې. وخامسها اختیار الموت على الحیات. پنځم به دا خوی اختیار کړي چې مرګ به د خوښ وي په ژوند باندې. ژوند نه به د مرګ سره ډېره مینه وي. دینداره خلک داسې کوي چې مرګ دله راغی نو هغوی به وخاندل.